که چیرې ولسمشر غني دغه کار وکړي نو خپل ټول محبوبیت به د لاسه ورکړي او خلکو دا ځل یوازې په یوه واده رایه ورکړه چې اجرایه ریاست او د عبدالله د واک نه نور لرې کوي. خو ملګرو دا ځل بیا ورته کار کیږي، خو دا ځل به اجرایه ریاست نه وي او بل نوم به وي، خو عبدالله سره به واک پوره نیم شریک وي. څنګه او څه وخت به دا کار کیږي؟ پخوانی ولسمشر حامد کرزی او جهادي قومندان سیاف ولید عبدالله شان ولیده د پردې تر شا څه روان دي؟ دلته یې له موږ څخه واورئ. قدرمنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو پخیر. یو ځل بیا د غني او عبدالله ترمنځ د ګډ حکومت لپاره سلا مشورې روانې دي. تېره اونۍ د کابل حکومت دوو ولسمشرانو اشرف غني او عبدالله په جلا ډول د ولسمشرۍ لوړې وکړې، خو اوس داسې راپورونه ترلاسه شوي چې دواړه د ګډ حکومت لپاره په سلا مشورو بوخت دي. د ولسمشرۍ ماڼۍ مطبوعاتي دفتر وایي د ارګ ولسمشر اشرف غني هم د ګډ حکومت جوړولو ته هیله مند دی. د ارګ ویان لطیف محمود ویلي ولسمشر غني د ټول شموله حکومت جوړولو لپاره هیله مند دی او په دې لړ کې سلا مشورې هم روانې دي. د دوهم نیم ولسمشر عبدالله پلویان هم وایي چې پخوانی ولسمشر حامد کرزی او پخوانی جهادي مشر استاد عبدالرب رسوب سیاف په سپیدار ماڼۍ کې د روان بحران د پای ته رسولو په موخه له عبدالله سره بیا لیدلي دي. په تیرو ټاکنو کې د عبدالله ملاتړي او حزب اسلامي مترقي افغانستان ګوند مشر حاجي دین محمد ویلي اوس دا هڅې روانې دي چې ډاکټر صاحب عبدالله او ډاکټر صاحب غني څنګه یو ګډ حکومت جوړ کړي. د استاد سیاف ویان مسعود ترشتیوال هم رسنیو ته ویلي خبرې د ستونزو او روان بحران د حل لپاره روانې دي او منځګړي د داسې یو حل په لټه کې دي چې ټولو د خېلو اړخونو ته په قناعت کې ورکړل شي. د ګډ حکومت د جوړېدو راپورونه په داسې حال کې ترلاسه شوي چې د افغانستان سولې لپاره د امریکا خاص استازی زلمی خلیلزاد هم ویلي امریکا یوازې د هغه حکومت ملاتړ کوي چې عبدالله یې هم برخه وي. قدرمنو لیدونکو خپل نظرونه مو راسره په کومنټ کې شریک کړئ. که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتما لایک کړئ. تر بل ویډیو مو په لوی رب سپارمه.